درود بر شما، وقتتان بخیر. به این برنامه تحول خوش آمدید. ایالات متحده آمریکا و ناتو از آغاز گفتگوهای میان افغانان استقبال کردند. مایک پامپیو وزیر خارجه آمریکا میگه که مردم افغانستان و جامعه جهانی از این روند نظارت میکنند و در صورت نیاز آمریکا آماده پشتیبانی خواهد بود. همزمان هیئت مذاکره کننده جمهوری اسلامی افغانستان هم برای شروع مذاکرات با طالبان به دوحه امروز سفر کردند و از همه مهمتر حالا شهروندان افغانستان هم امیدوار شدند به این که افغانستان ممکن به سمت مثبت روان باشه. باشندهای کشور از آغاز این گفتگوها از طرفهای درگیر میخواهند که نتیجه باید که همان صلح است به این مهم تمکین کنند. پرسشی که اینجا به میان میایه و پرسش همه شهروندان افغانستان هست: تاریخ بار دیگر در افغانستان تکرار خواهد شد یا تاریخ جدیدی رقم خواهد خورد؟ آیا 1370 یا پیش از او و بعد از او تکرار خواهد شد در افغانستان یا نه؟ این بار جنگ 40 ساله افغانستان برش نقطه پایان گذاشته می شود. تا دقایق دیگر صحبت خواهم کرد با سه مهمان ما در نخست گزارش. استقبال مقام‌های آمریکایی از آغاز مراسم افتتاحیه گفتگوهای میان افغانان که قرار است فردا 12 سپتامبر آغاز شود. وزیر خارجه آمریکا در اعلامیه‌ای با استقبال از آغاز مذاکرات گفته است که جریان‌های سیاسی تنها می‌توانند با احترام به دیدگاه‌های همه اقشار به یک صلح دوامدار دست یابند. در این اعلامیه همچنان یادآوری شده است که حکومت افغانستان و طالبان هرگز اجازه ندهند که خاک افغانستان بستر امن برای هراس افغانان باشد. من از مذاکره کنندگان می خواهم عملگرایی، خویشتنداری و انعطاف پذیری لازم برای این روند را نشان دهند. مردم افغانستان و جامعه جهانی از نزدیک نظاره‌گر خواهند بود. ایالات متحده آمادگی دارد در صورت درخواست پشتیبانی کند. سرانجام می توانم با افتخار اعلام کنم که وزیر خارجه مایک پامپیو شام امروز به یک سفر تاریخی از بحر گفتگوهای میان افغانان به قطر حرکت خواهد کرد. از سوی هم دبیر کل ناتو و نماینده ویژه آمریکا برای صلح افغانستان در توییترهای جداگانه از آغاز مذاکرات صلح میان افغانان استقبال کرده و هر دو فرصت پیش آمده برای صلح را یک فرصت تاریخی گفته و تاکید کردند که تمامی جریان‌ها باید از این فرصت برای پایان جنگ در افغانستان استفاده کنند. پاکستان نیز گفته است که از روند صلح به مالکیت افغان‌ها استقبال می‌کند. پاکستان از تلاش‌های صلح و آشتی که به رهبری و مالکیت افغان‌ها باشد پشتیبانی جدی می‌کند، چون صلح در افغانستان برای موفقیت منطقه نیز حیاتی است. آغاز مذاکرات میان افغان‌ها تنها امیدی که پس از سال‌ها جنگ مردم انتظار دارد که به صلح بیانجامد. به برنامه خوش آمدید. من بیژن آریان هستم، میزبان این برنامه، و آقایان واحد فقیری نویسنده و تحلیلگر سیاسی از آمریکا، ولی فروزان تحلیلگر سیاسی هم از کانادا روی خط تصویر هستند. آقای عزیز رفیعی رئیس مجتمع نهادهای مدنی را از کابل داشتیم و وعده کرده بودند، با تاسف در آخرین دقایق مشکل برشان گفتند پیش آمده و نتونستند در برنامه حضور یابند. درود بر هر دو بزرگواران، ممنون از اینکه حضور یافتین در برنامه جرامان فقیری و فروزان. بحث را با شما آغاز میکنم. فروزان صاحب، چه فکر میکنین این بار در افغانستان با آغاز گفتگوهای رو در روی صلح که فردا شهروندان افغانستان و جهان شاهدش خواهند بود، ترامپ که امیدوار هست، ناتو استقبال کرده از این مهم، شهروندان افغانستان هم امیدوار با آمدن صلح هستند، آیا نقطه پایان به جنگ 40 ساله در افغانستان گذاشته میشه؟ سلام آقای آریان، سلام به بیننده های محترم تلویزیون آریانا و جناب محترم فقیری صاحب. آقای آریان، ببینین امریکا و کشورهای منطقه ناتو، همه جهان در یک نوع اجماع در مورد افغانستان که باید این صلح به رسیدند. خب یکشون کم یکشون زیاد مشکلات داره، اما در مجموع در افغانستان آمدن صلح از طرف همه کشورها استقبال میشه، حتی از طرف پاکستان.
ما فکر میکنم که ما تشویشی که در افغانستان بزرگترین تشویش ما است که با نظام ما چی میشه، با حکومت ما چی میشه. ببینن اگر امریکا در اینجا علاقمند نمی بود که یک آینده می داشت و حکومت رعامی که مثل سابق وری که قبلا رعا کردن افغانستان و پاکستان و یا قسمی که به شکل که روسا بدون مسئولیت افغانستان او آلت رخ نمیده و چند دلیل به خاطر ازی که اول خواه امریکا میبینیم که اقدر زیاد علاقمند است که رئیس جمهورش از شروع یک مذاکره با یک گروپ حراس افغان یا میگین یا گروپ مخالف اونا روان میکنن فرستاده ویژه خود با وزیر خارجه خود و یک و نیم سال هم با اونا مذاکرات میکنن و حدود 10 سال هم مذاکرات داشتن که غیر رسمی. خب اینا همگیش نشان میده که امریکا در اینجا غیر مسئولانه از افغانستان خارج نمیشه به هیچ وجه. حکومت افغانستان به شکل که از بسیار زیاد امکان داره باقی بانه به خاطر از این که وقتی که روسا از افغانستان خارج شدن جهادی ها از تمام جهان به پشاور جمع شده بودن و در اونجا به مجرد که روسا شکست خورد همگیشون بسیار زیاد مغرور شدن و گفتن که ما اگر به قدرت شکست دادیم این دفعه نوبت اسرائیل است و میریم فلسطین آزاد میکنیم و حمایت کننده های فلسطین هم اسرائیل هم امریکا بود، انگلیس بود و غرب بود و در مجموع و نهایتش قسم شد که عمو جهادی های را که خود امریکا و عربستان پرورانده بود به علیهشان تفنگ خود دور دادن به طرفشان و یا غرور بسیار عجیب و غریب در بین امین نوزت جهادی ها در پشاور و در مجموع در تمام دنیا پیدا شد که ما بر قدرت شکست دادیم، ما بر قدرت دیگر نوبتش است. حالا همین ذهنیت به طالبان هم وجود داره. طالبان هم فکر میکنن بر قدرت شکست دادن و در جایگاه برتر به قولی قرار دارن. بله همین نقطه مهمترین نقطه است که من در سرش میایم. فعلا عموطور یک احساس بین طالبان پیدا شده که اینا پیروزمندانه در افغانستان داخل میشه. ایره به هیچ وجه جهان نمیمونه، نه تنها امریکا نمیمونه، هیچ کشور حتی کشورهای خردریزی دور افتاده جهان که در با ما هیچ سر و کار ندارن از این نقص دیدن از جهاد از می تروریسم بین المللی که در نتیجه عمو غرور که از شکست روسا بر از اینا به دست آمده بود این هیچ کشور اجازه دادنی نیست که او غرور پیدا شوه. طالبان به هر شکل که باشه باید با یک سازش در اینجا داخل شوند، نه به شکل پیروزمندانه و او را ما تنها در بقای حکومت میبینیم، در بقای نظام در افغانستان. اما همینجا فروزان صاحب سوال مطرح میشه، ضمانت این در کجا است؟ حالا واقعا حکومت افغانستان را امریکا همچنان به قول حمایت باید خواهد کرد؟ سوال اساسی اینجاست که آینده نظام در افغانستان چگونه خواهد بود؟ طالبان در کجا قرار خواهند گرفت و سایر موارد؟ اینجا پرسش های زیاد دیگر هم به دنبال خود داره، اما میریم به طرف جناب فقیری. در ادامه فرزان صاحب با شما بیشتر صحبت خواهیم کرد، اما فقیری صاحب پرسش ایره که هر شهروند میپرسه امروز تاریخ بار دیگر تکرار میشه در افغانستان یا تازه رقم خواهد خورد؟ آریان صاحب، تاسو، فرزان صاحب او د ساس ټول او ریډونکو دونکو ته پر سلامونه وړاندې کوم. امید دا دی چې تاریخ په خپل پخوانی شکل سره په خپل بد شکل سره بیا تکرار نشي. افغانان بین ملي ټولنه زموږ سیمه ایز ملګري پر دې باندې اجماع وکړي چې د تاریخ بیا تکرارېدل نه د افغانستان په ګټه دی، نه د امریکې په ګټه دی، او نه هم د سیمې په ګټه دی. امید دی چې دا ځل افغانان د سیاسي بصیرت څخه کار واخلي، بین المللي جامعه د سیاسي بصیرت څخه کار واخلي او د افغانستان لپاره د یو داسې سیاسي جوړښت، د یو داسې سیاسي ترکیب بندوبست وتړي چې هغه هم د افغانستان ملي ګټې مد نظر ونیسي او هم بیا دې ته اجازه ورنکړي چې افغانستان د تروریستانو، د شورشگرانو او د نورو ورانکارانو مرکز وګرځي. محترم فقیری، حال پوزیشن اینجا مطرح میشه. خب واقعیت امر چی را نشان میده در حال حاضر؟
یکی به قول گروهی که امروز خود را پیروز میدان خطاب میکنه، صحبتی را که با جناب فروزان هم داشتیم، طالبان همین ذهنیت را دارن که ما پیروز میدان هستیم، امریکا را شکست دادیم، اینجا قدرت ابرقدرت را به قول خودشان شکست دادن و پیروزمندانه وارد بحث شدن با حکومت افغانستان. این ذهنیت وجود داره در طرف طالبان، اما وضعیت به کدام طرف روان است؟ نظام آینده یا نظام کنونی در آینده هم تکرار خواهد شد یا همچنان ادامه خواهد یافت؟ آریان صاحب، پدی که هیچ شک نست چه امریکا پا افغانستان که ناکام سویده، افغانستان پا افغانستان که امریکا تر دیر حد پوری اگر نظامی تکبر چو غرور چو هغه مات سویدی، پدی که هیچ شک نست. پدی که هم شک نست چه طالبان یا افغانان هغه خلقو چې د امریکای د دغه اشغال په مقابل کې مقاومت کړی دي، هغوی کامیاب سوي دي، په دې کې هم کم شک نشته. مګر بهتره به دا وي د هغو خلکو دپاره چې کامیاب سوي دي او د هغو خلکو دپاره چې اوس په حالت کې د نزول دي، چې د دغه غرور څخه استفاده ونه کړي. دا غرور په خپله دا هیوبرس چورته وایي، غرور چورته وایي، دا ډېر یو موزر شدید امریکای لوی این غرور را باید کنار بگذاره. منظورتان مشخص؟ مشخص یعنی طالبان هم باید غرور ونه کی هغه خلک چې د امریکای وطن غواړي، لکه زما زه شخصا د امریکای د نظامی حضور سره په افغانستان کې مخالف یم. موږ ټول هغه خلک چې په دې فکر کې چې امریکا باید ووزي، باید د غرور څخه کار وانخلو، تواضع وکړو او د افغانستان د بیا جوړولو لپاره کار وکړو او داسې فکر وکړو چې افغانستان د ټولو خلکو کور دی، د ټولو ملتونو کور. آرزوی شماست، اما واقعیت امر فکر میکنین که تکرار تاریخ خواهد بود فردا در خب یا مذاکراتی که فردا آغاز خواهد شد و ادامه خواهد داشت، به قول برخی پنج دور را در بر خواهد داشت و سایر موارد آنچه که در منابع مختلف ذکر شده، مشخص تاریخ تکرار میشه یا نه بار دیگر اینجا یک تاریخ نو نوشته میشه در مورد صلح افغانستان؟ زما خپله یعنی محتاطانه، زه محتاطانه خوشبین یم. زه فکر کوم چې بیا هغه د بند کانفرانس غلطي به تکرار نسی، بیا به افغانان په دا شلو کالو کې تجربه حاصله کړې ده، امریکای تجربه حاصله کړې ده، خپل غرور یې مات سو، بنی ملی ټولنې دغه تجربه حاصله کړې ده. زما امید دا دی چې عاقل خلک، دانشمند خلک په دې برخه کې پیشقدم سي او د افغانستان لپاره د یوه نظام، اما اطمینان نداری. زه مادر تو زه محتاطانه خوشبین یم. زه یعنی په اجتماعي مسایلو کې، په سیاسي مسایلو کې سل په سل کې تضمین کول، سل په سل کې اطمینان درلودل بیا هم درست کار نه دی. زه فکر کوم چې اما میشه از وضعیت حداقل آدم تعبیر کنه که به کدام طرف روان هست. ممنونتان فقیری صاحب، برخواد گشتیم به شما. هم حضرت فروزان، سوال همینجا مطرح میشه که حالا آقای پامپیو در کنارشان رئیس شورای عالی مصالحه افغانستان اینجا حضور خواهند داشت فردا در نشست، همچنان آقای حنیف اتمر، ملا برادر، معاون سیاسی تحریک طالبا، محمد بن عبدالرحمن آل ثانی، معاون نخست وزیر و وزیر خارجه قطر. اینا افراد کلیدی هستند که حتی میشه از سه طرف خوان، چه از قطر، چه از افغانستان و چه از طرف طالبان، چهار طرف که حتی از آمریکا. فکر میکنین که این چقدر میتونه تأثیر بگذاره روی آجندای نشست و قرار است فردا روی چی صحبت شود؟ فردا فکر نمی کنم که صحبت شود، به خاطر از که یک مجلس افتتاحی است فکر می کنم. اما فردا تأثیر که نه، پس فردا، چون بحث آجندا مطرح میشه. بله، پس فردا آجندا مطرح میشه. تاثیر خود حضور امریکا، حضور مقامات بلند پایه قطر از خود افغانستان، همه از تاثیر بسیار نهایت زیاد دارد اونجا، خصوصا از امریکا، به خاطر از این که اینا نمیخواین که امی موضوع کنفرانس که فعلا یا نشست که دایر میشه ایره زیاد خود جلوه بتن، ایره خود از شروعش
به قسم به جهان و خصوصا به طالبا این پیام میرسانه که این یک موضوع بسیار جدی است و این قسم نیست که ما تنها فقط یک نشست دو نشست شما خواهد داشتین و باز رایتان بگیرین برین اگر به کدام توافق نرسیدین. ما اینجا هستیم و ایره باید به آخر برسانیم. یکی دوم دیگه پیام دیگهشون پیام دیگه که برای ما داره برای افغانا و ممکن برای دیگه دنیا حضور امریکا ایست که ما به این نظر نیستم که امریکا در تمام چیزهای خردریزی که در داخل افغانستان واقع میشه و دسترازی میکنه و او را به میل خود میخواه که باشه مسائل داخلی ما را آزادی خواهد داشتیم در موردی که چه تصمیمایی میگیریم، اما در مجموع آوتکم یا امی فیصله که امی برایند که ازی می برای امریکا میخواه او را کنترل کنه. اما اینجا میخوایم یک نقل قول کنم از آقای پامپیو به شما. آقای پامپیو در جریان سفر یا در مسیر میدان به خبرنگارا گفته که اگر طالبان همچنان به تعهدات خود پابند باشن، صرف نظر از برایند نشست، اینا سربازان خود را در افغانستان به صفر خواهند رساند. در چون این وضعیتی چی پیام را میتونه به طرف طالبا داشته باشه؟ این خود میتونه از یک بود تاثیر مثبت و از بود دیگر میتونه تفسیر و تاثیر منفی داشته باشه. برخی دیدشون این است. بله کاملا. خب حضور نظامی امریکا در افغانستان و صفر رساندنش بر افغانا فعلا مهم است، اما او قدر هم حیاتی نیست، به خاطر از این که ما اگر کمک اقتصادی را داشته باشیم از طرف امریکا، جنگ ما از نگاه پولی و مالی حمایت شود، ما نیروهای بسیار خوب فعلا داریم در اختیار خود به غیر از نیروهای هوایی ما که به حمایت تکنیکی و حضور امریکا در اینجا ضرورت داره. یعنی واقعا ما به جنگ افغانستان با طالبا و یا با هر گروه راسفگن دیگه ما به حضور امریکا در اینجا نیاز نداریم، به حضور به کمک های مالیش نیاز داریم و به هواییش. اردوی ما از لحاظ هوایی هنوز تقویه نشده. اردوی ما اگر تقویه هم شوه، مردم اتر فکر میکنن که شما یک قوای هوایی داشته باشین، قوای هوایی برتان میمونه. قوای هوایی نمیمونه دیر، یک سال دو سال میمونه بعد از اون، مثل که از دکتر نجیب تخریب شد، اما قسم تخریب میشه. بسیاری کسا میگن که مجاهدین یا خصوصا استاد ربانی را میگن تیاره ها را فروخت با پاکستان، تیاره خراب فروخته بوده که بعد از اینکه روسا برآمدن اینجا دیگه انجینیرهایشان نبود، دیگه سیستم ترمیم نبود، دیگه پرزجاتش نمیمد، دیگه اون تیاره هم اگه این دفعه هم قسم میشه بعد از یکی دو سال تیارا دیگه کسی نیست که اینا را ترمیم کنه، کسی نیست که اینا را برای ما تجهیزات، همون یک سیستم کلان بسیار بکپ کار داره که شما قوای هوایی را بچلانید. قوای هوایی تنها دیگه نیست که تیاره و بم بر شما کس بته و او کار داده بره، کار داده بره، کار داده بره عبد. به او خاطر ما ضرورت به او، نیاز به او داریم. اما امریکا بار بار تاکید کرده به حمایت و پشتیبانی از افغانستان. آنچه را که آقای پامپیو هم در آخرین مورد بیان کرده، گفته در صورت نیاز آمریکا آماده پشتیبانی خواهد بود. پس در این وضعیت فکر میکنین که توافق شود در مورد آتش بسی که حکومت هم انتظارش را داره، شهروندان افغانستان هم دارن، هرچند در سندی که بین آمریکا و طالبان امضا شد کاهش خشونت ها مطرح شد، کاهش خشونت هایی که برعکس اینجا اتفاق افتاد، هر روز افزایش خشونت ها بوده. در چون این وضعیتی فکر میکنین که پس فردا حداقل روی همین مهم توافق صورت گیره؟ من فکر نمیکنم آتش بس صورت بگیره، به خاطر از اینکه همین گروپ های تروریستی راسفگن یا بر شکل که نامش میگیم، حالا یک کمک ادبیات جنگ تغییر کرده، مخالفین در هر کشور که بودن تا به آخر از خشونت استفاده کردن، تا به آخر، تا که به مو همه خواستایشان پوره شده و یک توافق رسیدن. چرا یگانه وسیله اعمال فشار از طرف از اونا خشونت است.
وقتی که خشونت از بین میره و در اینجا آتش بس میشه دیگه امی فشار بالای ما و شما هم نمی باشه و هم مگی ما یک احساس کاذب برای ما پیدا میشه که موضوع افغانستان حل شد دیگه باز گپ طالبان هم که زیاد نمیشنوه دیگه او را اونا هیچ وقت نخواد دور کردن آتش بس فکر نمی کنم که تا آخر در افغانستان آتش بس واقعی ایجاد شد تا که بسیار تشکر بیشتر صحبت خواهیم کرد فروزان صاحب فقیری صاحب همزمان میخوایم روی همین مسئله از شما هم داشته باشم آتش بس چه زمانی در افغانستان خواهد شد تفسیر آتش کم یا کاهش خشونت ها را شما مطمئن هستم نتیجهش را دیدین در اینجا که چی بود در داخل افغانستان هر روز کشته شدن شهروندان این کشور به خاک و خون کشیده شدن بیوه زنان و فرزندان اونا که حالا محتاج یک لقمه نان هستن مطمئن خبرهای دیشب را اگر دنبال کرده باشین یک مادر دو فرزند خود را از دست داده دو خانم شوهرای خود را از دست دادن فرزندان اینجا بی پدر شدن پدران بی فرزند شدن خانم های بی شوهر شدن مادرانی هم بی فرزند فکر میکنین که فردا یا پس فردا چه خواهد شد تصمیم روی این امکان داره گرفته شده که اول آتش بس در ادامه مذاکرات آریان صاحب ده اوربند خبره یا ده اورکم خبره به ډیره مهم خبره په دې کې شک نسته دا د افغانانو مطالبه هم ده چې اقلا د اعتماد سازی لپاره او د دې لپاره چې په افغانستان کې د افغانانو کې د سولې د خبرو لپاره شوق او ذوق او علاقه زیاته سي د یو اوربان یا اورکم موجودیت ضروری دی او زه فکر کوم چې په دې خبرې کې به پر دې مسلې باندې فشار دغه سي وارد سي یا به ډېر ټینګار باندې وسي اصرار به باندې وسي او زما خپله عقیده دا ده چې د دې مجلسونو څخه به د اورکم که د مطلق دغه نه وي اوربان نه وي د اورکم دغه به ځینه ووزي نتیجه به ترې راووزي ځکه دا فکر نمیکنم این منطقش چقدر میتونه قابل قبول باشه خب مذاکرات بر همین شروع میشه که دو طرف برن به سمت صلح زمانی که دو طرف میرن به سمت صلح چه نیاز به جنگ میان اینا یک مسئله مسئله دومی که آیا امو شعور جمعی را اینجا یا شعور امو طرف را زیر پرسش نخواد برد که همزمان با جنگ شما مذاکره کنید آریان صاحب دا په ټولو مذاکراتو کې د په جهان کې په تاریخ کې سړی وګوري ډېرې مذاکراتو کې هم جنگ او هم خبرې روانې وي په عین زمان کې که تاسې د امریکایانو او د طالبانو دغه څو میاشتني خبرو ته هم وګورو جنگ او خبرې همزمانه روان وي تر څو چې د فبروري موافقه وسوله د امریکایانو او د طالبانو ترمنځ وروسته تر هغه دواړو خواوو پر یو بل باندې حملې بندې کړلې او تر اوسه پورې د امریکې یو کس هم په افغانستان کې نه دی وژل سوی پر امریکې باندې حمله نه ده سوې نو که چیرې دغه اوسنی ګروپ دغه د قطر خبرې و یو مثبتې نتیجې ته ورسیږي او په هغه کې د یو موقتي حکومت د روغی جوړی مصالحې خبره ترې راووزي زه فکر کوم چې د اوربند لپاره به زمینه بیخي مساعده سي دا چې راغللو چې په افغانستان کې جنګ دی په افغانستان کې خونریزي ده د دې اکثریت مطلق بغیر ملامتی باید د اشغالګرو امریکایانو پر اوژو باندې وي ځکه دوی وطن اشغال کړی دی دوی افغانستان ته جنایات راوړي دي او دا باید ورسره حساب سي تاسې د براون قهرمانسازی که از طالبان شده یو د براون یونیورسټي د امریکای د تر ټولو معتبر یونیورسټي رپورت پرون خپور شو په پرون رپورت کې ویل دي چې د امریکای دغه په اصطلاح د تروریزم پر ضد جنگ کې 10 میلیونه انسانان بې ځایه سوي دي او په دې 10 میلیونه انسانانو کې اکثریت افغانان دي عراقیان دي د سوریې خلک دي دغه د تروریزم په نامه جنگ چې شروع شوی دی آریان صاحب دا تقریبا د مسلمانانو پر ضد یو جنگ شروع شوی دی یو واقعا هم یو عصري جنایت دی چې روان دی دغه باید ختم سي نور باید دغه صفه واړول سي او افغانان پرېښودل سي چې خپل سرنوشت په خپله وټاکي خب این بایدهایی را که شما مطرح کردید چقدر باور دارین که این بایدها تحقق پیدا کنه خب هم میدونن که
نمک شور است و در این زمان جنگ بد است، کشتن حرام است در اسلام و تفسیرهای دینی هم خیلی ها بالا میشه از این مهم و آیات و احادیث هم تفسیر فردی شده تا اینجای کار از طرف برخی گروه ها. چرا این بایت ها فکر میکنین چقدر عملی خواهد شد؟ این بایت هایی را که شما مطرح کردین در حق وقت عملی که در رئیس آریان صاحب چی په افغانستان که در امریکه در نظامی قوا و در وطول در پاره در زمینه چوز برابر سویده در خپل منطقی نتیجه تا ورسیجی افغانان در سیاسی جوړښت باندې موافقه وکي او د افغانان ترمنځ یو حکومت جوړ شي، داسې حکومت چې سره کړی دي. کله کله جنګونه سوي دي په ټولو ملتونو کې جنګونه راغلي دي، په خپلمنځي جنګونه راغلي، افغانانو هم داسې دورې تېرې کړې دي، مګر بېرته د سولې مسله هم راغلې ده. زما هغه اصلي خبره دا ده آریان صاحب چې په خارجانو باندې ځان ساتل نه مړانه ده، نه مردانګي ده او نه هم نشنلیزم. دا په خارجانو باندې تکیه کول، په خارجي قواو باندې اشغالګرو قواو باندې تکیه کول لکه ماکیاویلي چې وایي د یو ملت نزول دی او د یو ملت زلالت دی. بسیار تشکر. خب بگذارن شهروندان افغانستان را طرف ها جور بیاین بین هم دیگر که همین وضعیت نباشه اینجا. اما فروزان صاحب فکر میکنین که هنوز هم موانع در برابر صلح افغانستان وجود داره یا در برابر این مذاکرات وجود داره یا خیر؟ موانع بسیار بزرگ وجود داره. تفاوت طرز دیدگاه طالبان با بقیه مردم افغانستان که در زیر بیرق جمهوری اسلامی افغانستان زندگی را ترجیح میتن مانع بسیار بزرگ است. مانع تفاوت های فرهنگی در منطقه در مناطق مختلف افغانستان یک مانع است، به خاطر از اینکه ما اگر دقیق متوجه شویم یک مملکت هستیم که به معنای واقعیش اصلا ما مولتی کلچر یا به اینجا اقوام مختلف، زبان های مختلف هستیم، کلتور و فرهنگ هر قسمت ما متفاوت است. اما طالبا منظورم از قندار نیست. قندار یک شهر است که همیشه در افغانستان قهرمان های داشته، دلیرهای که تاریخ افغانستان را تغییر دادن و مردم های بسیار، مگر طالب ها از قریجات بسیار دور دست قندار که حتی شار قندار ندیده بودن، اینا امو لایف استایل یا شیوه زندگی که در امو قریه های دور دست مروج از اونا و امو شیوه خواستن تمام افغانستان بالاش امو اقتدار خود یا حاکمیت خود بقبولانند. شیوه زندگی هر کس باید به شکل خودش گذاشته شود، هر کس باید گذاشته شود که چه قسم میخواد زندگی کنه. و متاسفانه گروپ های افراطی اسلامی همگیشان دیگه هیچ برنامه غیر از اینکه سلب آزادی شخصی انسان ها، فردی انسان ها باشه، دیگه برنامه ندارن. این یک مشکل بسیار کلان است. دیدگاهشان از در مقابل آزادی زنا دیدگاه بسیار تنگ است و معذرتشان هم همیشه همیست و دلیلشان هم همیست که ما مطابق شریعت اسلام که آزادی هایی را که دین مقدس اسلام برای خانما داده امور ما قبول داریم. با تفصیل بیشتر صحبت خواهیم کرد. اما در بیرون چی؟ حالا حامیان افغانستان چی؟ کسانی که موافق بحث صلح افغانستان هستن چی؟ امروز آنچه واکنش فرانسه و استرالیا بوده را میخوایم شریک بسازم که اینا موافق رها شدن 6 تن از طالبانی که دست دارن در کشتن شهروندان این کشورها موافق نیستن با این مسئله. این نمیتونه یک صد واقع شوه در برابر مذاکرات و نتیجه مذاکرات؟ خب اونا میتونه صد واقع شوه، اما ایترک موضوع است که دمی چند روز همین موضوع را هر کس بحث میکنم و کسایی را که شما یک کس را که اگر متخصص روابط بین المللی باشه از اون نظر بخواین بسیار بهتر است یک روشنی پرتا در این مورد. در هیچ جای دنیا قسم نیست که یک کشور
بیای ادعا کنه که اینی مجرم است در مملکت تو و این مملکت دیگه هیچ عکس العمل نشان نتفید. خب اینا میدونن که فشار امریکا است که حکومت افغانستان مجبور ساخته که اینا را رها کنه. پس اینجا دیگه بی‌سرپوش است که هر کس خواست چمچم میزنه. بله، ممالک اکستردیشن تریتی دارن، اونا هیچ وقت زندانی های یک کشور را رها نمیکنن، پس به کشور کور مجرم میدانن و از جروان میکنن زندان. در دیگه کشور های که اکستردیشن تریتی ندارن اونا همیت رو به تفاوت نمیمانن، قسمی که مردم ما میگه که نه رها کنه یا اینجا خود چند میلیون افغان کشته شده. خب ما و شما اگر به خون خود ارزش قائل نیستیم، روز مرا میریزانیم خون خود از یکی دیگر. ای به ایمان نیست که در فرانسه هم مردمش میریزانه خون یکی دیگر هر روز، و ارزش خون افغان خود ما خود ما تعیین کردیم. ارزش به این تعیین میشه که چقدر خون دوج میریزه، هر چقدر ریخت هم قدر بی ارزش میشه، و ما ادعا داریم که خون ما برابر خون یک آمریکایی ارزش داره، به اندازه فرانسه به ارزش. خچرا میریزانیم ارزش خودمون پایین بردیم دیگه. ایره نمیشه که ما بالا یک فرانسوی هم بقبولونیم که چون دیج خون ارزش نداره در مملکت شما هم نداشته باشه. اونا حق دارن که نوع تقاضا را کنن. و سوال شما چون مطرح میشه به سال افغانستان، در این زمان فرانسه و استرالیا میدانه که امریکا در پشتی موضوع است و دولت افغانستان ناتوان است، در این مسائل استقلال کامل خود نداره که تصمیم بگیره. بسیار تشکر فروزان صاحب. تا دقایق دیگر با جناب فقیری ادامه خواهیم داد صحبت ها را. در نخست رفت و برگشت کوتاه. با ادامه برنامه خوش آمدین. جناب فقیری، حال پرسش همینجا مطرح میشه که اگر یک سبک و سنگین کنیم ظرفیت هیئت مذاکره کننده دو طرف را، اینجا زنان حضور دارن، از طرف طالبان هیچ زنی حضور نداره، همه نشست را از طرف طالبان مردها مدیریت خواهند کرد، در کنارش بحث دستاوردهای 18 سال یا 19 سال اخیر مطرح است. حالا شهروندان افغانستان همچنان آزادی بیان خواهند داشت، آزادی رسانه ها همچنان پایدار خواهد بود. میخوایم در این مورد داشته باشیم که اول این هیئت چقدر ظرفیت داره از طرف افغانستان که بتانن لابیگری خیلی خوب کنن و موفقانه و نتیجه باید را به نفع شهروندان افغانستان رقم بزنن. آرین سبتاست پایجی چه در افغانستان پا در مذاکراتی تیم که چه جا کردیدیم در چنین و لیجالی دیم، یعنی در پس لدیر و جنجالون چخوا با در زیت ورسیدیم او حتی چو زل خلیزاد در کابل پر حکومت بانی یا رژیم بانی جغ وکی چه جر تر جر مذاکراتی تیم جور که او در مذاکرات در پار ولیجی در چه پا در افغانستان در پا تیم که ځنی محترم میرمن استا در دې خبره ده. یعنی زه خبره ده دغه څخه حمایت کوم چې شذې د افغانستان د سیاسي چارو کې برخه واخلي، ځکه د افغانستان تقریبا 55-60% شذې تشکیلوي او دا د هغوی حق دی، خدایي الهي او انساني حق دی چې د خپل برخلیک په برخه کې د خپل سیاسي برخلیک په برخه کې برخه واخلي او پدې د سولې په مسایلو کې فعاله ونډه ولري. او دا چې د طالبانو په ټیم کې ښځه نشته دا یو کمزوري ده، زه دا منم دا یو کمزوري ده، او طالبان باید دې ته متوجه سي چې په دې برخه کې باید فعال کار وکړي د ځان لپاره. باید دغه یو لوی انتقاد دی پر دوی باندې چې دوی د ښځو په برخه کې یو سالم نظر نه لري. فرض بر همین، بین اینجا یک فرضیه را مطرح کنیم، فرض بر این که خب بحث حقوق زنان مطرح میشه در اونجا، چی تصمیم خواهند گرفت طرف طالبان؟ تر هغه ځای پورې چې زما د طالبانو خبرې اورېدلې دي، هغوی عموما دا شی وایي چې موږ د اسلام په چوکاټ کې، د شریعت په چوکاټ کې کدام شریعت؟ کدام اسلام؟ دا خبره ده، یعنی باید دا ورسره هلته مطرح سي، دا خبرې باید افغانان راپورت کړي لکه اوس چې موږ تاسې باندې خبرې کوو. شریعت طالبانی یا شریعت اسلامی، این دو از همدیگر خیلی ها فرق داره، و آنچه که در دوره حکومت طالبان اینجا حاکم بود
به قول متفاوت‌تر بود نسبت به با تفسیر از اسلام و موارد اسلامی. حالا اسلام حق داده آموختن علم را یا یاد گرفتن علم و دانش را به زنها اجازه داده. طرف دوره حکومت طالبان اینچونی نبود. تفسیر طالب یا تفسیر طالبان از شریعت چه است؟ می دانین؟ ده خبر دوی تلوس پوری صحیح نده توضیح کرده او پا دی برخه که باید خبری و سر وسی پا دی برخه که باید افغان مدنی طولنه لکه ده غنن چه مجد تاسی بیاویم ناستیو ده غسی منورین محصلین لیکوالان باید په دې برخه دغه خبر راپورته کی دا یو ډیر اساسي خبره ده ډیر اساسي موضوع ده چې د افغانستان نه یوازې دا چې د ښځو لپاره باید حقوق مطرح سي بلکې د ټولو افغانانو لپاره باید حقوق مطرح سي فردي حقوق فردي ازادیګانې باید مطرح سي یعنی دا خبره دا چې اوس په افغانستان کې ځینې ازادیګانې شته په دې کې شک نشته مګر په عین زمان کې ولاډیزم هم شته په عین زمان کې بی قانونی همستا په عین زمان کې رشوت خوری همستا خب فساد همشون روی حقوق زنان بود هیچ چیز کامل بوده نمیتونه یا همه چیز سفید سفید و سیاه سیاه بوده نمیتونه در یک جامعه ما میخوایم یک نقل قول کنم از خانم فوزیه کوفی یکی از اعضای هیئت گفتن اگر بفهمم که به حقوق زنان احترام گذاشته نمیشه در این نشست اشتراک نمیکنم چون این مورد پیش ازی که اشتراک کنن حتی بیباورن که اونا احترام میگذارن روی این مهم تمکین خواهن کرد یا نه سالی که نیکوست از بهارش پیداست شما چی میگین؟ فوزی کوفی میرمن کوفی چود زل طالبانو سر خبری کردی او پتیر زل که چه در مسکو که وزمار چه پیادیجی مثبت برداشت ځینې درلودل دي یا نسبي مثبت برداشت او زه د فوزیه کوفي دغه خبره تاییدوم چې باید د ښځو مسله مطرح سي د فردي ازادیګانو مسله باید مطرح سي او په دې برخه کې باید افغانان په جګ ږغ سره خپل اواز اوچت کړي او هیچا ته د دې اجازه ورنه کړي چې د افغانانو فردی ازادیګانی د ښځو ازادیګانی د انسان کرامت ته صدمه ورسوي دا د هیڅ حکومت حق نه دی یعنی کله چې یو حکومت دیکتاتوري سي په زما عقیده دا ده کله چې یو ملک دیکتاتوري راسي په هغه ملک کې شرک راځي د اسلام له نظره کله چې تا یو انسان بل انسان بل بنده ته تمکین وکي بل بنده ته اطاعت وکي دا په خپله یو شرک دی انسان آزاد خلق سوی دی آزاد دی او آزاد باید ژوند بسیار تشکر فروزان صاحب همین مسئله را اگر با شما هم شریک بسازم تفسیری که طالبان از شریعت دارن و تفسیری که واقعا در اسلام وجود داره و بیان صریح و صریحی که در مورد شریعت در اسلام هست چقدر همخوانی داره با هم دیگر شریعت طالبانی همخوانی باید با اسلام داره این رو میخوایم این گونه مطرح کنم شریعت اسلامی طالبان شریعت دیوبندی است که از دهلی یا آغاز شده در دوران مبارزات علیه انگلیس ببخشید و همین تفسیرات خود در مدرسه های پاکستان طالبان تعلیم دیدن تفسیرات از او بیشتر بالایشان است تا اسلامی که در افغانستان ما شما یک نوع اسلام با سخت تحت تفسیر صوفیزم یا از مکتب مولانا جلال الدین بلخی ما داشتیم و اسلام سلفی و چیزهای دیگه است در مجموع تفسیرات دیوبندی مکتب دیوبندی بالای طالب ها بیشتر است تا دیگر از مکتب سلفی و شکل مجموع اسلامی که در ممالک مثل افغانستان ایرانی اینجا داشته اما در مورد خصوصا اگر در مورد زن خصوصا سوال شما باشه در تمام از کشورها حقوق زن از یک تفسیر تعریف مختلف دارن که در اسلام مثلا در پاکستان و کشور اسلامی است اونجا خصوصا به شکل متفاوت است در عربستان کشور اسلامی است از اندونزی و مالزی و گرفته همه گیر از اینا
طالبان خودشون یک تعریف بسیار خاصه در مورد اینکه چقدر حقوق باید در اسلام برای خانمان بودش. بسیار تشکر. جناب فقیری، آقای نادر نادری از اعضای هیئت مذاکره کننده حکومت افغانستان گفته با اعتماد به نفس و برای خاموش ساختن تفنگ به دوحه میریم. حالا موفق خواهند شد که تفنگ را خاموش بسازند یا به قول تفنگ را کنار بگذارند از طرف طالبان، یا تفنگ طالبان را بگیرند و بجایش قلمی را به دستشان بتند؟ آنچه که نیازمندی بیشتر مناطق افغانستان هست که امروز در جنگ می سوزن، شهروندان این کشور اکثریتشان کم سواد ماندن، فرزندانشان هر روز کشته میشه و این وضعیت همچنان، فکر میکنین که نقطه پایان به این مهم گذاشته خواهد شد؟ و ظرفیت حیات را، من قبلا از شما پرسیدم که ظرفیت حیات را در چه حد میبینین، نتونستم جواب را بگیرم. این بار در نخست ظرفیت حیات د کابل د حکومت د آیت په برخه کې باید وایم چې هلته زما په عقیده هغه زور نسته چې د طالبانو په برخه کې سته، ځکه طالبان تل متحد دي، په یوه ژبه خبرې کوي او دا د هغوی قوت ښیي. د کابل د حکومت په ټیم کې اتفاق نسته، یو هماهنګي نسته، مختلف و خلق و سخه جور سیوی دی او د طالبانو لوی د قوت تکی هم د دوی وحدت دی. یعنی په افغانستان په دغه ټولو سیاسي احزاب او ډلو کې کسړی مقایسه کی طالبان تر دغه ټولو متحد دی او دغه د دوی د قوت ډیر مهم تکی دی. نو لهذا کچیر د دواړو ټیمونه هم سره وګورو، زه فکر کوم چې د طالبانو په لبانې درنه ده، هغوی په دې کې قوت لري. بل دا دی چې د هغوی د تصمیم په خبرو کې د تصمیم نیولو صلاحیت لري. یعنی دغه مولوی عبدالحکیم چې اوس انتخاب کړ دی، خپل ملا برادر د دې د طالبانو دوهم مشر چې دلته په دا خبرو کې نظارت کوي، دوی کولای شي چې په عین زمان کې یو فیصله وکړي. مګر د کابل ټیم دغه ادوانتج چې ورته وایو یا دغه برتري نه لري. د کابل ټیم باید اول ولاړ سي کابل ته خبرې وکړي، او په کابل کې تاسې آریان صاحب ښه پوهېږي چې د کابل کې هر موضوع جنجالي ده. که دا د ټیم د جوړولو موضوع ده جنجالي کېږي، که دا د مصالحې شورا وي جنجالي وي، که دا د بندیانو آزادول وي. په کابل د کابل لویه کمزوري نفاق دي، همیشه هلته نفاق وي، همیشه هلته دغه نوي اتحاد موجود نه دی. نو زما خپل فکر دا دی چې که دواړه ټیمونه سره مقایسه کړو، په د مقایسې په حساب سره به زه ووایم چې د طالبانو ټیم دلته برتري لري او قوت. پس با این وجود و با این ظرفیت موفق خواهند شد برای خاموش ساختن تفنگ این سفر نتیجهش به پایان برسه؟ زه خپل بیا هم درته وایم چې زه محتاط خوشبین یم. زه فکر کوم چې بین المللي اجماع جوړه سوې ده د افغانستان په برخه کې، او هغه د سولې اجماع ده. زه فکر کوم چې افغانان هم مطلق اکثریت یې سوله غواړي، دا هم یو مثبت ګام دی. زه فکر کوم چې د افغان مدني ټولنې هم ځینې درسونه د عبرت درسونه زده کړي دي، دا هم د قوت ټکی دی. زما فکر دا دی چې موږ باید په دغه خبرو ته یو چانس ورکو او تر یو حده پورې تقویه کړو، خپلې خواستې اظهار کړو، مګر د خبرو دپاره یو څه وخت ورکړو، ځکه تر اوسه پورې لا خبرې نه دي شروع سوې. موږ نه باید په دې برخه کې ډېر منفي ګرایي وکړو، ډېر زیاتې خبرې سر له اوسه لا انډرماین کړو د دې خبره یا ورانکاري وکړو، بلکې د خبرو پرېږدو چې یوارې په خبرو کې څه راوځي د دواړو خواوو مطالبې ووینو. بیا به زه فکر کوم چې موږ به وکړای سو چې ښه بهتره تحلیل وکړو او ښه او بهتره قضاوت ولرو. یعنی اول باید دغه چانس ورته مهیا کړو چې دوی چانس ولري او خپل پر میز باندې کښېني، یو د بل خبرې واوري. بسیار تشکر. اینا همه نگرانی های شهروندان این کشورن که خب گذشته را دوره طالبانی را تیر کردن و میدانند که وضعیت چگونه بود. حالا قربانی نشن بار دیگر
و نگران جان خود هستند که ناحق ازشان گرفته نشه. در جنبندی صحبت ها از شما هم میشنویم جناب فرزان، آخرین حرف از شما چه هست؟ چی نتیجه ای را پیش بین هستین برای این مذاکرات؟ هرچند آغاز نشده هنوز. خب فردا خواهد شد. با گفته آقای قطری که با چانس برازی داده شد 100% چانس بسیار خوب است برای افغانستان، اما ما در زیاد خوشبین بخاطر از این استم که عدم انعطاف پذیری طالبا مشکل بسیار بزرگ برای میتونه دیگه ایجاد کنه. بخاطر از این سابق طالبا قسمت است که چیز را که میگن از او تیر نمیشن و تا وقت به نظر من تا وقت طالبا تغییر نکنه در افغانستان آرامی نمیاد. مقابل از اونا یا به سال مرکتی ما میرسیم، به سال داریم ما وقت میرسیم که یک حکومت در افغانستان تشکیل شده به مزاج مردم افغانستان برابر باشه. طالبا به مزاج مردم افغانستان برابر نیست. لطف کردین آقایان فقیری و فروزان با حضورتان در برنامه. یک جناب رفیعی را می داشتیم تا حد اقل مواردی را به عنوان نماینده نهادهای مدنی افغانستان هم می داشتیم از ایشان تا می پرسیدیم که حد اقل از آجندا خبر دارن که این هیئت چگونه رفته پای نشست و اطلاعات از اونا از چه قرار است. به عنوان یک فرد مسئول از نهادهای مدنی افغانستان چون رئیس این مجتمع هستن، ممنون همکاری و بودنتان. تا درود دیگر.